أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. The exercise number one there or part one میں اسے لکھلے ذکر چی پا دے لیسن کے دعا پارٹا دی دی exercise یو علیب تے یو بے دے تو سر پا کتاب کشتا دے پا دے کے مجھے چی اسا کم لیسن کی مجھے دی وہ اٹکیخ کہو زیر زبر پیش پا پا کس دکو چی سنگ اعراب لگا وندا نو دے کی لکلی دی اقرا وقت مع ضبط اواخر الکلمات دے سینٹنس بنے کہ تو سے نہ پوچھے اس خبر انداز آیا تو سے بگننگ کی ہے بھی انشاءاللہ وقت روشی تو سے وہ پوچھے جی اور بنے یہی چی پڑھو بھی کہ وہی لکھے خو اخری ال چی کم دی زویر زوار پیش چوتی ہے یوں مویہ تپارا بے کہ عراب یا یوں انی دم فتحہ و کسرہ دی کم دی عراب یا یوں نو دیتا آمناسب و لگوے ظاہر خبرہ چی مخی مجھے ذکڑی ہو چی کلا ڈیفینٹ بھی نو آئی بنے سنگل دم رسی یکیو دم رسی پیش پر رسی تنوین پر نرسی آخری کے او چی کم ان ڈیفینٹ اس میں نکی را بھی نو پائی بنے تنوین رسی دیکھیں مجھے بھی جیسا ال نشتہ دے دو اس میں نکی را ان ڈیفینٹ تے نو دی بنے تنوین لگی لکا مسجدون او دیدے کے بس شو لگی المس جی دو الوسرا وہ لگی دو دیکھیں جیسے ال ما او و بیاسرا ال نشتن و ما اون نو دو خوص و عام او بشو دو خوص او بشو دو خوص جمعات شو دو عام جمعات شو دا سی دو کور دے البیتو نو دو بتا سی کور کے پریکٹس کوئے اور پڑھو بھی کے بغیر زیر دبا چی صحیح پڑھو بیشے اور وہ بھی لکے نچے اوملی کو بے چک کے کمپیرے کے نو انشاءاللہ بے وہ تا پاتا ہو لگی جی کم کنزے کی مسٹیک بیا کریکٹ کے بابن قالامن او القالامو تو یہ شروع دا سی القلبو او کلبن قمیسن ان ولدن الحجرو الولدو کم سر ال ہے نو سنگل دمہ او چی کم سر نشت دے ال نو مخ کے نو آئی بنے تنوین لکا حمارن او الحمارو الحسانو او حسانون بیا پکے question number two دے دو ایم نمبر سوال دے پکے ایک را وقتو چی پڑھو بے کے ہوئی لیکے مطلب دیکھے اعراب او زیر زبر پریکٹس تے خدا پریکٹس تے دی دے چی دے کے تو سے غاو کے لکا جملو پریکٹس تے سنٹنس پریکٹس تے دے کے تو گرے المکتبو المکتبو مکسورن نو المکتبو مکسورن نو دے کے سنٹن شولو نو المکتب اتو سے مبتدا شوا و مکسورن اتو سے خبر شولو او دو المبتدا شولا او مبتدا خبر چی کم سیس کی روشی یا ایتا نومینل سنٹی الجملہ اسمیہ ہوتی ہے او دامو یارول ذکڑے ہو چی مبتدا ڈیفینیٹوی او چی پروپر ناؤن نوی کا پروپر ناؤن نوی پروپر ناؤن مطلب دار ہے چی پروپر ناؤن او یا ڈیمونسٹریٹیو ناؤن ڈیمونسٹریٹیو ناؤن جو کم بھی یعنی ڈیمونسٹریٹیو ناؤن مطلب اسم الاسم والاشارہ اور پروپر ناؤن چکوں بھی لکا چچانوں بھی لکا زیدن خالدن دے بنے تنوین دے خودی ڈیفینٹ دی اور اسماء الاشارہ لکا حاضا و حاضی ہی وغیرہ یا ذالکہ چکوں مجھے ازدہ کڑی دی آغا میں بائن کو
نو دا اسماء الاشاره دي نو ادینم کا سینٹنس شروع شو نو اب مبتدا وی دوبو مبتدا وی دوبو مبتدا وی نو خود دی سینٹنس کی بلا ونی مخ کس تر ولی رشی نی دیو جنا فی الحال دو سینٹنس چی کوم دی دو جملی چی کوم دی دو اسماء الاشاره یا پراپر ناؤن نی شروع کری صرف اے نارمل ناؤن ندی و ای سرا ال لگی نو مبتدا ڈیفینیٹ وی نو دو ٹھول ڈیفینیٹ تھی تو ٹھولم ڈیفینیٹ تھی او المکتب مقصور او خبر چکم وی دا ان ڈیفینیٹ وی مطلب نکرب وی او مبتدا معرفہ وی مقصور دا سی المدرس نو زویر زوار بیز دکا المدرس جدید القمیس وسخن وسیخون خبر دے دو مبتدا دا المدرس مبتدا دا دو جدید خبر دے اللبن بارد اللبن کے یو ال دی ڈیفینیٹ دی پورا بولے کہ معرفہ دا او پو بے پا اغا لفظ کے اخپلم لون دے لبنون نو دوالو ما ٹوگیدر رول لو بے مشتا پاتا دا چی دو لوم چی کوم دے نو دا حروف شمسیہ نہ دے حروف شمسیہ مطلب چھ سولر لیٹر دے چھ سولر لیٹر شولو نو آئے کے مجھے ایلی ہو چھ آئے بنے بے شاد دروشی نہ دے کہ سشا بشی شاد شولو اور یو لومو دومو سکپ کلو اللہ بانو شو ٹو میٹک لکا اس دے دے کی اس گورے مخیر اسی سینٹنس تی رکھو ماں اس المسجد مفتوح مفتوح نے خبر دیا دو مبتدا شو الحجر کبیر دو خبر شو لو دو مبتدا شو اللبن اگین بیرو تو اللبن نو اغلو مسکیب کلو او زکہ جی سولر لیٹر دے بارد وال ماء حارن دیکھ اسو کرے والماء والماء الماء نو می مشتپات اشی دای مون لیٹر دے یا ای لونر لیٹر دے لکا حروف قمریہ نہ دے نو الماء کدی سر چرے و و لگی نو بے بشی والماء نو بے دیدے کہ مجھے صرف الف سکپ کلو او کچرے اللبن سرا و و لگی نو بے بو دو تقریباً دو جی کم انڈیفینٹ ساؤن مو لگا والے علامات معرفہ دا بو تقریباً ٹولس کی نو واللبنو بشی نو زکا چی آلام حروف شمسیہ نا دے نو مویا ون چی مخی تنسو ولگی دلو نو آمو سکیپ کلو او پا کماریہ کی دا دے چی صرف الیف سکیپ کیجی انشاءاللہ پریکٹس بھی رسی گبراون اس ضرورت نشتا انشاءاللہ او بار بار برو اسی دیکھ انشاءاللہ نسا خبر نشتا انشاءاللہ از دابی کے پروپر المہندسو المہندی مہندسو جالسن والمدرسو نمیم پیارو لیلو کمریہ مدرسو تو سے پسٹار کے میں لگا ہو کہ نہیں پروپر خو دا سے لگی چے یار اب مدرس ہو اوہو مدرس ہو واقف مبتدا خبر مبتدا خبر القمر بعید بعید مطلب لرے حارن مطلب گارم جالسن مطلب نوست واقفن مطلب ویلوڑ مبتدا القمر او دو خبر شولو المندیلو نظیفن نظیف مطلب کلین مبتدا این خبر انشاءاللہ دا اوشولو او دو کوئسچن نمبر در این دے پکے اور بار باری پریکٹس ہو کے جی سو تزدانی بھی نملا الفراغ فی ما یلی بی ود الکلمات المناسبتی من الکلمات التالیتی
اس خبر انده که توسه په دې سنټنس نه پوهیږي ورستو چې انشاءالله به بوک 2 بوک 3 تاسو نه دو کېږي توسه به دا خپل به پوهیږي او زوار زیر به په صحیح لګوي ای چې مقصد دا ده چې دو ټکی مدیر کړی دي دو بو کاپی کې جمیل وسخ حار ثقیل خفیف او د دې کې مو د شپږ ټکی دیر کړی دي او د ټول شپږ وړه مبتدا دي او خبرې میسته ٹھیک شولو ادیم خبر میسته ادیم خبر میسته او دو ټول ټکی دیر کړی دو ټول په تنوین سره دي او ال وسره نشتا او دو چې ټول سومره دي مبتدا دا ټول ال سره دیر کړی دي نو مطلب دو ټولی مبتدا شولې او دو ټول خبر شوللو خو خبر با اوس مناسب مناسب ټکی سره لګای چې کومي کوم سره جوړیږي نو پهلم وی راولو جمیلن جمیلن القمر سره جوړیږي القمر جمیلن دویم وسخون را سمتنګ ګندا ده نو ګندا دی چې مو یو کوتن رومول سره جوړیږي نو وسخون بیا دے مفتوح نو مفتوح چې موږ یو کتلو دی کنه دروازې سره جوړیږي مفتوح بیا مو چې یو کتلو هار اون سمثینګ ګرم دی نو ګرم خوړنې چنې سره دی نو دیم کو چې یو کتلو الله بنو دی الله بنو هار اون بیا مو د ثقیل سس درون دی چومو کتون آئی الحجر سر لگی دیشی چی ثقیلن آخری یو پوتشو الورقو خفیفن لکا پخا سپکا دا خفیفن نو دیر گرون نو ایکسرسائز ماشاءاللہ دو دیر آسانو انشاءاللہ بابا نور پریکٹیسر پر نیکسٹ لیسن کے کہو خویا لرے چی مبتدا کی چکم دے مبتدا المبتدا دی پورا جملہ اسمی چوتی الجملہ الجملہ تل اسمیہ تو ان نومینل سینٹنس انگریزی کی ہوتی ہے نومینل سینٹنس آئی کے سے شوی المبتداوی دوبارہ آیا سی تیرو ماں او دوائیم پا کسے شوی الخبر وی دو سبجیکٹ وی اصل کے او دو سٹیٹمنٹ وی او دو مبتدا چی کم دے کا عام ناؤن وی نو ایسرا البروسی ڈیفینیٹ بو بھی ڈیفینیٹ مطلب المعرفہ بھی او کچرے ڈیمونسٹریٹنگ ناؤن وی اسم الاشارہ وی انہیں حاضا یا حاضی وغیرہ یا ذالک چی مویا کموز دکڑی دی نو عام مبتدا دی دو ٹھول ڈیفینیٹ دی او عام مبتدا کی دیشی او کا پروپر ناؤن وی لکا زیدن یا خالدن نو دوم ٹھول ڈیفینیٹ دی خاص نمون دی نو دوم مبتدا کی دیشی خبر چی سنگل ورڈ وی لکا گوشر ٹکے وی دو تنوین بو وی نیم او انڈیفینیٹ بووی انڈیفینیٹ مطلب چې ان نکیرا بووی ان نکیرا تو نو اب اس میں نکیرا وی او انڈیفینیٹ بووی اس سوری اس میں نا اس میں نکیرا نا اسم خو مبتدا وی ا خبر چې کوم دینو
آ سټېټمنټ به نکره وي تنوین به ورباندې راغلی وي او به ورسته خبر نور قسمونه راسي یا به مو یخن ان شاء الله دمه تاسو به دوباره ریپیټ کو ان شاء الله او نیکسټ ایکسرسایز به په بل کلیپ کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.